د اغوش په 15000 بسترې مرکز کې تر 3000 زیات هغه معتادین بستر دي چې د روغتو د درملنې په مرکزونو کې خپل ټاکلې موده تیر کړي، خو د رواني تکلیفونو له وجې اوس هم د اغوش په حمایوي مرکز کې خپل ورځې او شپې تیروي. د طالبانو د حکومت د کورنیو چارو د وزارت له مخدره موادو سره د مبارزې معینیت وایي په اغوش مرکز کې د ټولو هغو معتادینو لپاره حرفوي زده کړو تر څنګ تعلیمی پروګرامونه هم جوړ کړي او د معتادینو په روان باندې مثبت تاثیرات درلودلي دي. الحمدلله ډېر مفید واقع شوي دي، ځکه د دې زیانان دې ته تیار سي چې واقع داسې ډېر معتادین په دې باندې اقرار وکړي چې موږ په دې اوس خوشحاله سو چې موږ هغه خپل اصلي ژوند ته راوګرځېدو. او تاسې وینئ داسې خو نه ده چې موږ دا معتادین نه ایله کوو، خو چې کوم وخت وخت پوره سي ایله کړو خو بیا مو بازار کې نشته، بیا هم دوی بېرته خپل عمل ته نه دي راګرځېدلي. موږ دې سه تضمین هم اخو چې په 15 ورځې کې موږ ته معلومات راکوي چې تاسې چیرې یاست. فیض الله فیاض چې اوس د مخدره موادو له استعمال څخه پاک شوی وایي د مخدره موادو استعمال یوازې نالوستو او ځوانانو ته محدود شوی نه و، بلکې یو ډېر شمېر هغه کسان هم پرې اخته شوي چې دیني او عصري زده کړې لري او د پاخه عمر لرونکي هم دي. د هغه په وینا د هغو لوستو پخوانیو معتادینو څخه اوس په اغوش مرکز کې د نالوستو لپاره د ښوونکو په حیث کار اخیستل کېږي. اگر شفاخانه بود، دکتری بود، فامیل سوزن پیشگاری بود، قید و بند بود، مشقت بود، هیچ کدام از اینا جواب نداد. تمام علما و دانشمندا تنها راه حل سنجیدن که فامیل راه حل اینا مختص از جهل از تاریکی دور شدن است. اینا آگاهی پیدا بکنن، دشمن شناسی شوه. انجینر ولی امیری چه یه وقت ساختمانی انجینر و د کلون را په دې خوا په مخدره موادو روکته شوی و، خو اوس د اغوش په مرکز کې د درملنې په موخه ورځې او شپې تیروي. دی وایي د ده دنده په اغوش کې د معتادو مریضانو د ترتیب او تنظیم وظیفه ده چې مریضان په خپل وخت خپلو صنفونو ته خوړو او حمام کولو لپاره تشویقوي. صبح ساعت وقت نماز میشه، اذان میته، تمام را بیدار میکنیم و به طرف تشنابا، به طرف حماما که وضو میکنه، پس میریم در صفایشان برابر میکنیم، به نمازشان امامشان را برابر میکنیم، پنج وقت نمازشان را میخونه، پس داخل چیز میکنیم و باز میرن صبحانه خود میخوره. بعد از صبحانه که آمدن پس اینا را ما میریم به اتاقایشان، دوباره درس استادایشان را برشان چیز میکنیم که پس درسایشان درسای علمیشان را میخونه. کس هم په تیرو کلونو کې یو زیات شمیر معتادین د سړې هوا له امله خپل ژوند یې له لاسه ورکړی، خو سږ کال په کابل او ولایتونو کې اکثره معتادین د ښاري سیمو څخه د حکومت لخوا ټول شوي او د معتادینو د درملنې په لویو مرکزونو کې د درملنې په موخه ساتل کیږي. همایون، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون.